شان زیات د شا چې وفادار یو سړی دی په ټوله پښتونواله کې د کار یو سړی دی او په پورې غاړه کلي کې مې هر سړی رقیب دی اوازین صاحب په پورې غاړه کلي کې مې هر سړی رقیب دی په پورې غاړه کلي کې مې یار یو سړی دی په پورې غاړه کلي کې مې هر سړی رقیب دی په پورې غاړه کلي کې مې یار یو سړی دی جلاد او د جلاد هنر په یو دوه کې حیران دي جلاد او د جلاد هنر په یو دوه کې حیران دي ولاړ د خندا شین په سر د دار یو سړی دی جلاد او د جلاد هنر په یو دوه کې حیران دي ولاړ د خندا شین په سر د دار یو سړی دی او درمان صاحب ته هم لکه نرګس په ځان مین یې خبر نه یې ته هم لکه نرګس په ځان مین یې خبر نه یې په تا پسې د کله نه بیمار یو سړی دی ته هم لکه نرګس په ځان مین یې خبر نه یې په تا پسې د کله نه بیمار یو سړی دی او تر صاحب پخوا مې راته مور یوه قصه و داسې کړې پخوا مې راته مور یوه قصه و داسې کړې چې سروه یوه ښځه ده چنار یو سړی دی پخوا مې راته مور یوه قصه و داسې کړې چې سروه یوه ښځه ده چنار یو سړی دی او شاکره د چا په کار کې کار نه لري غلی ځان له ناست وي د چا په کار کې کار نه لري غلی ځان له ناست وي شاکره په ټول کلي کې د کار یو سړی دی او دا شاکره په ټول کلي کې هوښیار یو سړی دی په طبیعت کې د درد غوندې مستي نه مینې نه وده کېږي او نه څوک وده کېدو ته پرېږدي او څه د ادبار بې ادبارۍ په برید دې ودرولم نه راته خاندې نه ما خپلو جړېدو ته پرېږدي او دا نوی غزل څه شعرونه دي او دا غزل دی چې د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی زمانې وشوې په یو ځای یو ګناهګار ولاړ دی او د سترګو جنګ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د سترګو جنګ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د تورو جنګ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د تورو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی او د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د چینې نښه چرته نشته او چینار ولاړ دی او د هر میخور سالک صاحب د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د پیمانې د جای په دار باندې خمار ولاړ دی او ستا لیونی د محبت په تقاضو پوهیږي ستا د راتلو په لاره نه د تلو په لار ولاړ دی ستا لیونی د محبت په تقاضو پوهیږي په قربانو کې چا خبره کوله ډي سي صاحب ناست دی نور زموږ د دې ځای کې قربانه ناست دي او د هغې نه پس په خیره مونځ کوو نو لږه توجه به پکاري ما دوه درې شعره پاتې دي هغه وایم چې د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د چینې نښه چېرته نشته او چینار ولاړ دی او د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د پیمانې د جای په دار باندې خمار ولاړ دی او ستا لیونی د محبت په تقاضو پوهیږي ستا د راتلو په لاره نه د تلو په لار ولاړ دی او شعر دی چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندی چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندی چې د رنجو دی نو په ټپه یې روزګار ولاړ دی چې د رنجکو دکاندار دی وار پې نشي موندی چې د رنجو دی نو په ټپه یې روزګار ولاړ دی او د محبت اسمان شاکر هسې نه ودرېږي د محبت اسمان شاکر هسې نه ودرېږي د محبت اسمان شاکر په اعتبار ولاړ دی او څلور شعره چې ډله پره زیاته په هر لور د زورورو وي ډله پره زیاته په هر لور د زورورو وي شور د زورورو وي هم زور د زورورو وي او مونږ ورسره هسې دا د پړي سر نیولی دی نور که په رښتیا شي
کله کور د زورور وي او خدا د غریب سړي د پور نه می ساته ګوره خدای د غریب سړي د پور نه می ساته ګوره پور دی وی را پورې خو چې پور د زورور وي او دا جنۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي یو چې ښایسته وي او بله خور د زورور وي ډېره مننه ډېره زیاته مننه کوم شاکر صاحب